محمد سرور یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سره د ګنټي نشان هم دباو کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ساسرو تاسو ملګری محمد سرور او تاسو ګوره محمد سرور یوټیوب چینل. دوستانو زنه تاسو په دې ویډیو کې د اپلیکیشن په باره کې معلومات درکوم چې د اپلیکیشن که تاسو موبایل ژر نه چارج کیږي تاسو موبایل چارج تک دی او ژر نه چارج کیږي دوه درې غنټې ورته پروت دی او نه چارج کیږي تاسو دا اپلیکیشن ضرور استعمال کړئ په خپل موبایل کې. او د دې اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې موجود دی تاسو دا ځان انسټال کړئ. تاسو ډسکرپشن نه پیژنئ تاسو به یوټیوب کې چې کوم ویډیو ګورئ تاسو به په هغه لیکلو باندې کلیک کړئ. دا لیکل چې کوم دی تاسو کولی شئ تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دغه نه دا چې باندې کلیک وکړئ تر لاندې تاسو راځي ڈسکرپشن دلتی دی اپلیکیشن لنک کی بس تاسو ڈائریکٹ انسٹال کی دیا زینا او دا اپلیکیشن دا پلے سٹور نے بتاسو ڈاؤنلوڈ کی او دا اپلیکیشن دی ملگر تاسو کتا شی امپیر نوم دی او دو دریم بو ایم بیو اپلیکیشن دی تاسو انسٹال کی او بیا پخپل موبیل کی چیک لی دا اپلیکیشن دی زیو زدہ اوپن کو ما اچ کلمی اوپن کو زوز کرو بیل چارٹ اگدم په خپل موبایل چارج کې تاسو به یو خوند چارجر را لای ځان او په خپل چارجر خپل موبایل چارجوي او تاسو کولی شئ اوس دې سکرین چې کوم دی هغه روان دی او دا ډیر ژر چارج کیږي. موبایل ما په خپل هم چک کړی دی ډیر خوندور اپلیکیشن دی تاسو یو ځل ضرور استعمال کړئ په خپل موبایل کې. نو دا یو وړ کوشن دی ویډیو امید لرم چې تاسو به خوښ شوي. کوم خوښ شوي نو لایک یې کړئ شیر کړئ او داسې نورو ویډیو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ. در لپمان خدا و بعد است.